منګل د هند کرکټ بورډ باور پر ځای کړ. هند ته یې تلولي وګټل او نړیوالو سیرو وسلایه. ویډیو طرفای وګورئ او فری هیټ یوټیوب چینل دا سره لازم سبسکرایب کړئ. شوب منګل چې د نوین الحق، مجیب زدران، رحمان الله ګوربز او ابراهیم زدران د وخت د نیولس کلنې دورې لوبغاړی و. په وروستیو پنځو کلونو کې بے حده زیات پرمختګ وکړ. په ملي لوبډله کې د بریالۍ توګهنې وروسته پرې هندي بورډ په داسې حال کې د لوبډر مشرۍ غږ وکړ چې د تیر نړیوال جام لپاره لوبډله کې حتی د احتیاطي لوبغاړي په توګه هم وانغیست. کیل د خپل مشرانو دا باور خراب نه کړ او هند ته د زیمبابوې په وړاندې د پنځه شل ورځو لوبو اتلولي 4-0 وګټله. شوب منګل نه یوازې دا چې تلوري ترلاسه کړه، بلکې د روان ټورنمنټ تر ټولو ډېرې 120 منډې هم ترسره کړې. هند کرکټ بورډ له شوب منګل سره بله ځواني دا وکړه چې د کورنۍ غړي، مور، پلار او یوازینۍ خورې زیمبابوې ته ورغوښتي وو تر څو د خپل زوی او ورور بریاوې له نږدې وګوري. که رښتیا شي، هند کرکټ بورډ خپلو لوبغاړو ته ډېره مینه او ناز ورکوي او دوی ته هر ډول اسانتیاوې برابروي. هغه وي چې نړیوال ریکارډونه ورته پنځوي. ګیل دا لوبې وروسته په خپل انسټاګرام ولیکل، دا مې هند ته لومړی ځل دی. خوږو ملګرو، تاسې د شوبمن ګیل لوبډل مشري څنګه ارزوئ؟ کمنټ کې مو نظریات راسره شریک کړئ. لملتیا مو نړۍ مننه. شیر او سبسکرایب وکړئ. تر بیا، ښې چارې.